السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ شمس مسدی مسعود یوٹیوب چینل تخر اخلاص درن دوستانو د پرګرام د موبایل د پرګرام یا سپیر دویم درس دی او په دویم درس کې درته د فایلونو په اړه معلومات ورکوم نو کېمو موبایل د پرګرام په اړه دایله د ویډیو تر اخیره وګورئ او څه 13 کئ نو ګرام دوستانو درس داس دی چې فایلونه چو کوم ماډل چوپایلونه لري یو څنګه ورتا داخليږي ګران دوستانو فایلونه چې دی ډېر دی مختلف دي لکه پنوکیا چې دی نوکیا موبایل چې تاس پرګرام کوي پيخ کې درې پایل ضرورتي او دین آيفون موبایل چې تاس پرګرام کوي یو پایل ضرورتي او د سام سنگ پایلونه چې تاسو کله موبایل پروګرام وای نو څالور پایل ضرورت نو مختلف دی نو لمړی غواړم چې درته ده نو ما در که موبایل په اړه معلومات درک ما چې کوم پایلونه دي څه مېږي او څنګه کار کوي ک체ت 10 دنو کې پایلونه په مکمل توګه سره زده ک ان شاء الله چې په نور کې به مشکل ونه لاري نو ګرن دستان او په نو کېمو موبایلو کې چذیدې مهم فایلونه ډېر مشور دي چې دغه ځخه یو نو می چې دا ام سی او دا دبل چې دا پی پی ایم دا او دبل سی ان ټ دا نو ورما چې آر فایل درته ماری پی کما او درته وظیفه خو ما چې څنګه وظیفه لري او څنګه په ځانته لوري تریکې لا نوام سیو فایلونه چې دي ګران دوستانو موبایل کې د نوکیا موبایلو کې د اصلي فایلونو څخه شمیرل کېږي او په پا دې فایلونو کې چې دي تنظیمات او مخاطبین دي یا کوم اړيکي چې دي دغه په ساتل کېږي پیغومونه دي یا میسجونه دي او داس نور ډېر په دغ کې ساتل کېږي په دغه فایل کې او کچیر ته دغه فایل خراب شي بیا نوکیا موبایلو نه نه چلانې یا نه روخانه کیږي او داغه فایلونه چې دی د نوکیا موبایل د اصلي فایلو په نوم یادی کنه دا ډېر مهم فایل دی او تاسو نښت تر کې داس د چې د فایلو نقلته سو په کمپیوټر کې پیدا کیا ورای چې یو موبایل پرګرام کوي نو د دې فایلو په ماخیر کې ام سی یو ام سی یو راځي یا کور کور ڈاٹ کور راځي او یا هم سفر و زه رته خامه عملی چه دا کوم فایلونه د مثال زغړما دکستو موبایل فایلونه درته وخامه چې د څنګه پیژاندل شي چې ام سی یو فایل پک کوم یو دا ګرام دوستانو دا تاسو ګوري ایکس 2 ار ام چې داش پک 140 نویدا دوه کوم او دا فایل زو کوم دا لمলাই چې تاسو دا د ویم چې تاسو ګورئ دا ایم سی یو فایل ده او دا د موبایل ډېر مهم فایلونه دي د ویم ګران دوستانو په نوکیا موبایل کې چې دی پی پی ایم فایلونه دي پی پی ایم فایلونه چې دی ګران دوستانو په موبایل کې د مهمو فایلو څخه اشمیرل کیږي چې په دغه کې زیاته رهي د ژبه لپاره استعمال لګین مثلا بعض وخت یو موبایل فارسیه پښتو ژبه نه لري او انګلیسی لري تاسو کولای شئ د فایل په ذری سره یو موبایل ته فارسیه پښتو ژبه ورولېږئ ترڅو هغه مکمل ژبه بدل شي او ته د فایلو پیژندل طریقه د چې په اخر کې چې دا پی ام پی, پی پی ام ای ام ای, ای سی ابیا هم viðwas da liki او د پاز موبایل په پا اخر کې چې دا نوی مثال ساده موبایلونه چي دی دغه په اخر کې بیا چالي کې آی جی لکی نو دغه په جاندلو طریقه دا او په دغه ځای کې تاسو کور د اخر کې کوم لیکل دي دا ځای ګورئ تاسو دلته پی پی ایم لګلی نو ده نو کې موبایل له پیژندلو طریقې د پوايلو د پی پی ام فایل او بل چې دی ګران دوستانو درمه د سي ان تي فایلونه دي ګران دوستانو سي ان تي فایلونه په نو کې موبایلو کې چې دی د ځانبي برنامه د پر استعمالي کې ځانبي برنامه پڅمانه لکه په موبایل کې ګمونه تصویرونه چې دی د باګراندي او زنګونای چی دی ماشین حساب دا اوس نور په دې پر اړه لاري او د دې دل فایلو دا نور نمونه چی دی مثال تاسو چې پیژاندلای شي اغا سینټي دا ائی میج دا یا یو ډا دا چی دی په اخر کې لیکلی وی ګران دوستانو زه دل ته په دې فایلو کې درته خام دا د لمړی فایل چې دا تاسو ګورئ ائی میج په لیکلی جراند دوستان د غلمډي کوم فایل چې تاسو تخکاری د سینټیفایل لا نو په ساده موبایل کې دا معمولا په خیر کې بیا ان اي اي یا نای راضیه د فایلو د پیژاندلو طریقې دي ځوز غړم چې تاسو د فایلونو می چې کوم تشریح کې د عملی درس ته عملی درته خامه چې د څنګه خکاریدای شي نو ګران دوستانو مخکې درس کې مې ویلو چې تاسو کله پرګرام کوي څه ضرورت لري نو دا غا شاندی دغه د ایټيو باکسونو کېد پر باکسونه دي او دا هم کیبل ده نو دا غو امد کمپیوټر سره واسلو ګرام ملګرو کله چې کمپیوټر سره واسل شي بیا دلته دغه ځای کې تاسو ګورئ دی ایڈ ایڈوانس باکس شارکټ پنامو ایبا برنامه د موږ د خلاص کوو ران از رن از اډمنستریشن دا کلیک کوو کله مو چې دا کلیک کړو س منتظر کی ګویا سویو ګرند دوستانو یو غټ مشکل چې اوس پنو کې اټم باکسو کې راغله دا یو کل کیږي چې مسروب دی او ډرایورونه تروسانه دي ګرند دوستان تاسو کتل شي په دغه ځای کې دلته لیکلی وي پلیز try again later service busy یا yeah, سرور busy د ځکه د کمپنۍ نه لخوا څه خه دا اغه شمه دي نه پیغام دی چې په لاره کې موږ تاسو دا کړ په کار د کېدای شي دا سیستم جوړ شي د وخت په تیر دوه ساره نو ځګرن دوستان ودلته په کټګوري کې راځمه ورنامه چې د اکستو موبایل فایلونه درته وخایمه چې د څنګه بيجان دل شوز دلتا مګن فنيون کیکاګو صحیح ده فنيون چې دی اكس 1 اكس 2 او کوم وساني واکه چ موبایلونه راوټل واخر واخه اغه موبایلونه چې دی مربوط ده فنيون کیږي فنيونم کیکاګو دلتا اوس اكس 2 مو انټر کاو اكس 2 ګران دوستانو X202RA میچ د شپک 44 نویدا دا واقع کی کاغو اوس راځو فایلونه تا دا کیسه چې تاسو ګورئ د ماوس د ام سي اچ لګلیدا د ام سي او فایلونه د پاره دا کمپیوټر تا جو اوس ډاونلوډ تا جو سنوکيو کی کاو ګران دوستانو دلته X سيرياس او کی کاو X سيرياس کیچې دی اګه موبایلونه شامل دي چې ایکس دی مثال ایکس 2 دا ایکس 1 دا وو د سنور چی دي نو دلته اوس موږ ایکس 1 موبایل په دې ار ام پر پیدا کوو دا شپک 440 نو وی چی ديอัลته موږ انتخاب کړو ام دغه د ایکس 2 موبایل فایل دا دا وکړو اوس دغه فایل زو وکړو ما یولس او شپک 2 چی دي دغه ورژن دا ګرند دوستان نوين تاسو ګورئ مې ام سي فایل په اګه کړو او دا بار کې تاسو ګورئ دلته ام سي لیکلي د ا داد ام سي فایل شو اوس راځم د پي پي ام فایل دلته کې کوم ګرند دوستان تاسو وی نه چکل تاسو یا فایل په خيتر کې سره درشک یا ولا غوي نوبل پخپله پیداکېږي دا غم د پی پی ایم فایل لګرندستانو دا, دا خیر کې پی پی ایم لیکلي ما درتويلیو پی پی ایم چې دا داینده فایل لامه دا دا کې شو اوس راځو سی ان ټي پیدا کو ګرندستانو ما درتویل چې سی ان ټي فایلونه چې دی پخیر کایمه چې لیکلې وي داینده غا مایمه یې لیکلې ګورېتاسه په دې بارخه کې داده ما اوس بارخه وې نه ای نو دا غ مو کې کو او دا غشواد موبایل د نوکیا موبایل د فایلوی پیژاندلو طریقا ان شاء الله راتلون کی درسونه بعد د فایلو په پا اړه درته وګاګې چې دا فایلونه باید کوم خاطر کې باندې استعمال شي او ترڅو تاسو موبایل خاموش نکې په زايده د چي جوړې کوي خاموش کړئ بامه وي نو ټول هغه ما په ځتی ټکی چې دیغه بعد ان شاء الله په راتلون کی درس کې زتا ستا شریکو ما یوه لدا د چي ویډیو پای اسکیپ کاوی ما ځکه کچیر تاسو ویډیو اسکیپ کوي دا د دی پرګرام ډېره مهمه برخه ده نو راکم پرګرام چې تاسو زده کړای و کچیر کار په و کې موبایل به خاموش کړئ ځکه د ډېر مختلف نازک نکات لري او کچیر پیغلار تاسو لا نه شي موبایل خرابوي اله لا د چا ویډیو به مخخښوي او راتلون کې ویډیګان به هم ګوري زموګي یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او ويديوګانل عملګرو سره شریک کړئ تر بیا پرې خدای پامان